بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد و علی سیدنا محمد. پرون سبق کې موږ د ایمان شرعي تعریفات اجمالاً پنځه تعریفونه موږ وی ځاګه دي او یو پای کې پرون موږ ویلو دا بعض اهل سنت والجماعت چې کوم د ایمان تعریف کړو علامه شمس الائمه او علامه فخر الاسلام. نن سبق کې د جمهور محققینو د ابو منصور ماتوریدی ا د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ مسلک دا دی چې ایمان صرف د تصدیق قلبی نوم دی. ایمان صرف د تصدیق قلبی نوم دی او دا اقرار باللسان دا په دنیا کې د احکاماتو جاری کولو دا شرط دی. دا په دنیا کې چې په دمانه احکامات جاری کیږي د دې لپاره اقرار باللسان ضروری دی. احکامات په څه جاری کیږي؟ لکه مطلب د مسلمانی صاحبېږي د جمعه ته تل شي او د مسلمانانو په مقبره کې جندا خولې شي نو مسلمانانو په مقبره کې جندا خولې شي او دغه شان نور شاعر اسلام چې نه هغه ادا کولې شي. نادر لپاره اقرار باللسان چې نه دا شرط ده. نو که یو سړی دا د زړه نه چې نه دا خلکا د ایمان نه وړي لري خو په خپل باندې د اقرار باللسان نه کوي نو د عند الله مؤمن دی خدا دنیا په اعتبار دا مؤمن نه دی. ځکه په دنیا کې چې په دمه د مسلمانانو احکامات جاری کیږي دای لپاره اقرار باللسان شرط دی. او که چته انسان صرف اقرار باللسان کوي اقرار باللسان خوشته خو تصدیق قلبی نشته ده نو دې ته منافق وای. سوځوي نو دنیا په احکاماتو کې بلې مسلمان حسابيږي خو عند الله دې کافر دی. د دنیا په احکامات لکه ګوره پیغمبر اسلام په زمانه کې څومره منافقانو او هغه چې بس ګناه وګو څه غلطي به دوش ولا نو څنګه به مسلمانانو سزا ودا که شان به داغو سزا وا حال دا چې تصدیق قلبی نه موجود. امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ وی چې دا ایمان صرف د تصدیق قلبی نوم دی او اقرار باللسان دا د دنیا کې د احکاماتو جاری کولو لپاره شرط دی چې په دمانه په دنیا کې احکامات د مسلمانۍ د اسلام مال جاری کیږي چې کله د اقرار باللسان وکړو. په خبره باندې پوه شئ. اوس په دې خبره باندې چې دا ایمان د تصدیق قلبی نوم دی او د ایمان محل چې د زړه دی په دې خبره باندې 15 دلایل دي یار پېښ کړی دي چې پای کې 3 د قرآن مجید آیتونه دي او 2 پکې حدیثونه دي. نمبر 1 آیت دا ده چې الله پاک فرمایي اولئک كتب فی قلوبهم الايمان چې دا کسان دي د دوی په زړونو کې موږ مضبوط کړل ایمان. نو ایمان د زړه سیسه ده که الله پاک د ایمان نسبت زړه ته وکړو. دویم نمبر الله پاک فرمایي قالت الاعراب آمنا ما اعراب راغلل او پیغمبر علی السلام ته وی چې موږ ایمان نه وړل. جو پیغمبر علی السلام ورته وی قل اے پیغمبر سم تو وا لم تؤمنوا تاسو ایمان نه راوړل ولكن قولوا اسلمنا دسه وای چې موږ اسلام راوړل ولما يدخل الايمان في قلوبكم او حال له ایمان تاسو ورته لاره نه وته نه نو دینم دا معلومه شول چې دا ایمان د زړه سیس دی. ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه ته وی چې ایمان تاسو ورته لاره نه وته نه. دریم نمبر من کفر بالله من بعد ایمانه الا من اکره وقلبه مطمئن بالایمان. نو ذلګي وقلبه مطمئن بالایمان بدی کې الله پاک فرمای چې زړه په ایمان سره مطمئن وي. نادرم دا معلومه شو چې ایمان محل دې انداز لره چې کله بنده د تصدیق قلبي حاصل وي د مؤمن حسابيږي اگر چې اقرار باللسان با د نه. څلورم نمبر احادیث مبارکه پیش کړی دي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دعاګانې غوښتلې او پای کې به یو دعا دا ویلا چې اللهم ثبت قلبي على دينك یا اللهم یا مقلب القلوب اے د زړونو اړون کې زیاده ثبت قلبي على دينك زما د ازله په دین باندې مضبوط کې. نو د ازله چې د ایمان محله د دې وجنا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دا په دین او دین ثبت قلبي على دين هغه کوي چې په دین باندې مضبوط کې او ان الدين عند الله الاسلام غره دین د الله پاک باندې اسلام دی. او بل په یو غزوه کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم حضرت اسامه رضی الله عنه انور صحابه کرام ته انده لګیو. حضرت اسامه رضی الله عنه دا پیغمبر علیه الصلاه والسلام چې کوم متبنا بچو زید ابن حارثه نو دې داغي بچو پیغمبر صلی الله علیه وسلم به ډېر زیات عزت او احترام ته انده به کوم. بیا پیغمبر علیه الصلاه والسلام دې یو دغه ته لګلو
یو غزوی لګلو نو د جوهینا قوم سره نو دوی هغه سره کله جنگ کوو نو کله دا یو کس عابد تور اوچته کړلا نو لا اله الا الله وي او د بیا دغه باوجود چې را سړی مړ کو نو دغه لګي یو صحابي او چې لکه دې سړی ته کلمه ویلا او دا چې نه هغه بیا هم دا نصر وو جویدا وېدا زما دې د وجه کلمه ویلا او دې نه دا تاړي غلط کارو کو تا مسلمان مړ کو او لاړو بیا او چې کله موږ د پیغمبر سلام خو لاړ شو نو ستاسو شکایت انده بہت سره کوم کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خالد لاړل نو پیغمبر علیه الصلاه والسلام د دې صحابي شکایت وکړو چې دی اسامه د سلوکو پیغمبر علیه الصلاه والسلام اسامه راو ته ورته تاول د سلوکو نا ورته چې الله رسول د خو ما د یری د ولې کلمه ویلا پیغمبر علیه الصلاه والسلام غوسه شو ورته هل شققت قلبه دا هغه ازله دي شروع ولینو زړه باندې ولې سری کړه وې چې دا ته پته لګېدلې وې چې د زړه نه ایمان نه وړل او کنه دی راوړل نو مطلب دا دی چې لکه دل کې صرف د اقرار کړه دی او صرف کلمې ویل په کلمه باندې پیغمبر علیه الصلاه والسلام دا خبره توکړه چې صرف کلمه ویل نو په دنیا کې اسلام په دنیا کې دی انده مسلمان حساب دي تا چې اوس قتل کړه انده ته مسلمان قتل کړه انده دې بد کړی ناروا دي کړی نو اس ګوره ایمان اگر چې د پزله کې موجود او که موجود نه خو چونکی زبانی اقرار کړل نو په زبانی اقرار باندې په د باندې د دنیا احکامات لري دا بجاری کیږي نو اسلام هغه کوم احکامات لري باندې پوښوي اوس په دې باندې اعتراض او جواب ده ان شاء الله ثواب یاره